عبدالله تازه څرګندونې کړي. ډاکټر عبدالله به سبا د ټول شموله حکومت کابینه اعلان کړي. او ډاکټر عبدالله نور څه ویلي او څنګه؟ ویډیو را سره تر پایه وګورئ. درنو لیدونکو سلام مې ومنئ، وخت مو بخیر. عبدالله سبا د ټول شموله حکومت کابینه اعلانوي. سره له دې چې ویل کېدل ولسمشر محمد غني او پخوانی اجرایه رئیس ډاکټر عبدالله هوکړې ته نږدې شوي او له یو بل سره یې جوړه ونه شوه او دواړه لوري لا هم د یو بل پر ضد څرګندونې کوي. دا په داسې حال کې ده چې ولسمشر غني د نوي حکومت د کابینې د غړو اعلانول پیل کړي. عبدالله هم په پام کې لري چې سر له سبا د یکشنبې د اوري د میاشتې په 18مه نیټه د خپل ټول شموله حکومت د کابینې غړي اعلان کړي. د عبدالله د ټول شموله ټیم ویان خان زمان مدبر له اواوې پاڼې سره په یوه مرکه کې ویلي، موږ ښاغلي غني ته د 10 ورځې وخت ورکړی و چې له شخصي ګټو تیر شي او د هوکړې له لارې د اوسنۍ کړکېچ ته د پای ټکی کېږدي. خو په دې 10 ورځو کې نه یوازې هغوی د هوکړې لپاره ښه نیت ونه ښود، بلکې غیر قانوني ګمارنو ته هم دوام ورکړی. مدیر وایي چې د ډاکټر عبدالله ټیم د کړکېچونو د دوام پلوي نه و او نه به وي، او همداراز له اړوند لوري سره د هوکړې لپاره د سیاسي شخصیتونو هڅو ته په درنه سترګه ګوري. خو اشرف غني د قدرت د لاسته راوړلو لپاره د افغانانو قربانۍ ته هم چمتو دی، چې له همدې کبله عبدالله په پام کې لري چې سبا د ټول شموله حکومت د کابینې غړي اعلان کړي. د یادونې وړ ده چې امریکا پخواني ولسمشر حامد کرزي او جهادي مشر استاد سیاب څو ځلې هڅه وکړه چې د ولسمشر محمد غني او ډاکټر عبدالله ترمنځ جوړجاړی وکړي، خو لا تر اوسه هم د دواړو لورو ترمنځ هوکړه نه ده شوې او وخت ناوخت د یو بل پر ضد څرګندونې کوي. دا وه زموږ ویډیو. که ویډیو مو خوښ شوي نو زموږ ویډیو لایک او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. له توجه څخه مو نړۍ منندوی یم. تر بیا ښې چارې ولرئ.